MS Office Advanced course نن پنځم کلاس دی او لاره موږ د پنځم کلاس آوټلاین درته سره شریکوم په دې کلاس کې موږ کوم وایو کینی وایو لکه ورته دلته موږ راځو فونټ ته کلیپبورډ موږ فارغ کړئ او موږ نو په فونټ باندې کار کوو په فونټ کې ولر نه موږ سره بورډ دی د بورډ نه بعد بیا ایټالیک دی انډرلاین دی سټریک تھرو دا فونټ سایز دی سبسکرپټ دی سپرسکرپټ دی انکریز دی او ډیکریز دی ټیکسټ افیکټ دی ټیکسټ هایلایټ کلر دی کلیر آل فارمیټینګ دی فونټ کلر دی د هر یو اوس موږ په ډیټیل سره وایو کوم چیرې زما چینل نه دی سبسکرایب کړی چینل سبسکرایب کړئ او زما خپل احمد خان افیشل یوټیوب فیسبوک پیج هم د سره لایک اوس موږ راځو اول واره نو موږ سټیپ وایز هر یو وایو او لاره بولډ کې موږ وایو چې بولډ موږ څه ته رایوزو څه ته موږ کله یوزو صحیح شو RAND shift 9 او کوم څو ویډیوز ته کلیک هغه ویډیو کې ولیکه تاسو ته خپله فونټ داسې کلر به راشي صحیح شو زور اگر د نو موږ سره په بورډ کې دي په بورډ شیپ کې دي زه واره داسې چمپ کوم زه په ساده شیپ کې راوړم صحیح شو دا له موږ ساده دی زه څه کوم چې دغه دا یو اول پیراګراف زه څه ما سلیکټ کړئ ته چیرې بولډ کوې ته راسه ډایرکټ په بولډ باندې کلیک هم بولډ کوي که ته چیرې کنټرول پلس بی پر ووایې هم دا ستا فونټس کوم دی دا بولډ کوی شي بل له موږ سره راځي ایټالیک له موږ سره کوم کار کوي اوس دغه پیراګراف دی زه پر ډایرکټ پر ایټالیک باندې کلیک هم راځي که ته چیرې کنټرول پلس آی پر ووایې بیا ایټالیک خالي مې زموږ رایټینګ د خوبصورتي دپاره اوس دې رایټینګ ته وګوره او دې پیراګراف ته وګوره دې پیراګراف مابین کې څو فرق دی او دریم که ته چیرې کنټرول پلس یو پر ووایې تاسو به انډرلاین اپلای سي دې آپشن په دې انډرلاین کې مزید مخته هم راځي چې ته چیرې ته کوم انډرلاین غواړې کوم کلر غواړې مزید ته مخته په دې کې انډرلاین کلر لی امر کولی سي صحیح شو کنټرول پلس یو دا د انډرلاین دی له هغه بعد له موږ سره راځي فونټ سایز ته کله انکریز کوې یا ډیکریز کوې ته به څه طرح انکریز کوې او ډیکریز کوې کنټرول شفټ لیس دین او ګریټر دین دا یې شارټکټ کی دی صحیح شوه مایګه دې شارټکټ کې نه بالای ته لیکلي دي کنټرول شفټ لیس دین ګریټر دین دلته موږ راځو اوس د فونټس کوم کلر دی موږ هغه چې سایز یې چینجوو چې مثال موږ سره فونټس کوم تیم دی تیمس کوم فونټس هغه موږ څه طرح چینجوو دلته راسه ته کوم یو یوزوې زه په کوم یو اپلای کوم مطلب ته ګوره هغه رایټینګ دلته چینجېږي هغه رایټینګ چینجېږي که چیرې ما سلیکټ کړی ما اول دا یو پیراګراف سلیکټ کړی دی یو پیراګراف راځي که چیرې ته د اگر د پیج سلیکټ کوې بیا تا سره د اگر د پیج راځي صحیح شو او د دې شارټکټ کې نه موږ سره چیست دی د فونټ تیم او کنټرول شفټ پلس اف که چیرې تا دغه یو شارټکټ کې ویره سوی یا یو شارټکټ کې تا ته نه و در معلوم دا کرسر راواخله پر دې باندې کښېږده دلته تا ته خپله هغه شارټکټ کې تا ته در شو کوي او یو بل اپشن چې دلته له موږ سره پاتې سو چې ولاره موږ ټیکسټ افیکټ وایو چې شته ټیکسټ افیکټ دغه ته وایي چې مثال ته د رایټینګ کلر ور چینج کوي چې څه چینج کوي کلر ور چینج کوي هغه ته موږ ټیکسټ افیکټ وایو ته وګوره دس کلر چینج شو که ته چیرې دغه آوټلاین چینج بیا دغه کلر چینج کوه ورته وګوره دغه آوټلاین داسې بیا هغه کلر ته ته چې ورکوي یو شیډو ورکوي شیډو موږ سایه ته چې اکثر موږ په پښتو باندې هغه ته سایه وایو صحیح شوه ته دغه کلر شیډو ورکوي پر اپلای کوه ورته وګوره د هر کلر دغه خپله شیډو راغلی بل ریفلیکشن نو دغه ته وایي چې کله موږ پر یو بورډ په شي باندې موږ یا بتۍ یو بله طرح شی یو روډیا واچو هغه خپل رایټینګ یو ریفلیکټ کړي پر بل سایډ باندې صحیح شوه لکه اوس دلته ګر ته وګورې موږ رایټینګ څه شوی ریفلیکټ نو بیا یو د خپل رایټینګ د شا بیکګراوند کلر چینج کړي ور د رایټینګ دا تاسو کوم رایټینګ لیکلی دی د هغه بیکګراوند کلر چینجېږي دلته پر مور باندې ووهه چې ته کوم کلر غواړې پر هغه کلر باندې ته راویستلی سي
سیسو لاغه بعد بل موږ سره راځي مثال ټیکسټ هایلایټ کوو ټیکسټ هایلایټ او بل موږ سره راځي مثال فونت کلر دغه مابین کې فرق څه شي دی ولر موږ ټیکسټ هایلایټ ورته وایي مثال تاسو کوم رائټینګ بیک ګراوند کوم کلر دی رائټینګ بیک ګراوند کلر د پیج نه د رائټینګ بیک ګراوند کلر کوم چینجز یو هغه ته موږ څه شویو هغه ته موږ ټیکسټ هایلایټ وایو سیسو او بل موږ سره راځي اټوم د یو رائټینګ نه کچې د فونت کلر فونټس مثال تاسو کوم رائټینګ دا لیکلی دی داغه کلر ته ور چینجوي بیا به موږ چم کوو ته فونت کلر باندې اپلای کوي فونت کلر باندې زه ستاسو کوم خاص اپلای کوم ما دا کلر ور چینج کوي تو ور دې پیراګراف کلر موږ سره چینج د چش په ذریعہ باندې د فونت کلر په ذریعہ باندې بل موږ سره راځي کیسز چینج کیسز نو موږ سره چش دي کیسز ورته وایي مثال دا پیراګراف ته تاول راوړي سنټنس کیس کې راولای سنټنس کیس کې هو مثال اول ورډز کوم دي هغه به کیپیټلی نور ګرد سمال بل راځي لوئر کیس ورته وایي اول نور ګرد تاسو کوم الیمنټ هغه ګرد په لوئر کیس کې راځي صحیح شو اپر کیس ورته وایي تاسو کوم پیراګراف تاسو سلیکټ کړی دی کته چې په اپر کیس باندې وو تاسو مکمل پیراګرافز کوم دي ګرد په کیپیټل ګرد په غټ ای بي سی کې راځي بل راځي کیپیټل ایچ ورډ دغه کته چې اپلای کې دا به د ار ورډز به اول ورډز کوم دی هغه به کیپیټل دی لکه اوس موږ پر اپلای کوو ورته وګورم د ار ورډز ټي او اف دا ګرد کلر چینج او پر دې بیا کله موږ کلیک کوو دی به اول کلر اول د موږ کوم رائټینګ دی دا غي به اول ورډز به سمال راځي نور به ګرد کیپیټل راځي اول ورډز به کوم موږ سره کښنه راځي نور ګرد به غټ راځي او دغه بیا موږ ډیکریز او انکریز انډنټ او انکریز انډنټ زدا ما دروښه وې کله ته فونت غټوي او کښنه کوي او دغه ډیکریز او انکریز انډنټ وي او کته چې د موږ کوم فارمیټینګ دا ول کته چې ته دا ګرد ختم کوم بیا به څه چم پکې فارمیټ آل پروي کلیر آل فارمیټینګ مشته دغه کار کوي ته کلیر آل فارمیټینګ ما پرولې سرټینګ څه شي ما پر اپلای کړی ول هغه ګرد ختم تو ګر کلیر آل فارمیټینګ زه پروم ګرد چې موږ کوم پر اپلای کړی ول هغه ګرد ختم په دې کې اوس دوه شیان د موږ سره پاتې سول زه دغه سره خلاصوم کله چې یو نوټس یو جوړې یا یو بوک جوړې لاغه ستاله سرکل راسي H2O او هغه اوس کوم دا و به تل لاندې راوړي کته چې H2O دا تراول کې دا به تاسو سره غلط راسي بیا موږ د چیش په ذریعہ باندې سبسکرایب په ذریعہ باندې کته چې سبسکرایب پر وای یا کنټرول پلس از ایکوال ټو پر وای تاسو سره به دا 2 چته راسي صحیح سو وزسته تر مخ زی غټوم دا د چیش سبسکرایب په ذریعہ باندې صحیح سو سبسکرایب او سوپرسکرایب او دغه سوپرسکرایب وي او دغه سبسکرایب وي سوپرسکرایب یا کوم کار کوي سوپرسکرایب هم زوستي تر شوم مثال یو سټوډنټ ته یو ریزلټ جوړي هغه فرست راسي صحیح سو یا 1 لیکي لاغه سره دا اس ټي کته چې د ته ولیکي دا غلط دی کته چې بالای اور سره ولیکي بیا به چمپوس بیا به صحیح دغه موږ سوپرسکرایب وي صحیح سو نا اس ټي بالای راځي اوس یو اپشن دلته موږ سره پات سوی چې هغه ته موږ بیا یو سټرایک تھرو موږ سره چی شي دی سټرایک تھرو اوس ما تکله یو قیمت لیکي مثال د ماوس قیمت لمر سره دی 300 زه هغه برته هغه ختموم برته اوس نوې قیمت موږ سره رالی 400 دې دی یو د فار یوزای ته به سلیکټ کې د سټرایک تھرو په ذریعہ باندې چې کلیک کې هغه به تاسو ختم سي او لاندې اپشن به تاسو راسي نو دا ګرځي چې کوم موږ سره په فونت کلر کې ورکم آوټلاین وي چې دا ګرځي موږ کمپلیټ کړئ احمد خان افیشل یوټیوب چینل سره سبسکرایب کړئ او لایک کړئ او مخته مزید ان شاء الله موږ بیا پر پیراګراف باندې کار کوو پر سټایل باندې پر ایډیټینګ باندې الله حافظ